مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبوي سيرت سيد الكونين والثقلين محمد په دې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، محترم ورونو، مجد حنين د غزا هغه حالات بیانول چې مسلمانان د حنین په شیله کې د کمینو د طرفه په بد حال مبتلا او اخته سوه، په چیشته شروع وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر میدان یوازې ولاړ دی او نارې وهي الی عباد الله، یعنی زما و طرف تراسي ای د الله بندگانو. په دغه وخت کې یو سړی چې شیبه نومېدی او په ظاهره مسلمان سوی دی، دا هغه څوک دی چې پلار یې د احد په غزا کې د مسلمانانو د طرفه وژل سوی وو او اوس د مسلمانانو د لشکره سره د دې دپاره راوتلی دی چې په مناسب وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ووژني. غواړي چې د خپل پلار بدله او انتقام په نن ورځ کې واخلي. په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې یوازې ولاړ دی او یوازې جنگ کوي، هیڅوک ندی ورسره، او نارې وهي الی عباد الله. شیبه چې یو خنجر ورسره دی د خپل مقصد د پوره کولو دپاره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و طرف ته ورغلی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم شیبه ولیدی، ویل یا شیبه څه خبر دی؟ شیبه ویل یا رسول الله غواړم چې ستا څخه دفاع وکم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل دلته راسه. شیبه ورغلی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې پر ځګر مبارک لاس ورکښېښاوه او ویل د الله څخه بخښنه وغواړه. شیبه ویل استغفر الله. شیبه وایي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې لاس را څخه پورته کړي، دی علیه الصلاة والسلام تر ټولو خلقو راته ګران او محبوب وګرځېدی. نو شیبه دلته ودرېدی او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه یې دفاع کول. اصلا دی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وژلو دپاره راغلی و، مګر سبحان الله اوس د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه دفاع کوي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیا هم نارې وهي الی عباد الله. د ده علیه الصلاة والسلام آواز هغه شاوخوا په میدان جنگ کې موجود صحابه کرامو لکه ابوبکر صدیق، عمر فاروق او څو نور مهاجرین رضوان الله علیهم واورېدی. هغه هم راغله پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم راوګرځېده، مګر د اصحاب کرامو شمیر ډېر لږ و. د 100,000 نفرو په مقابل کې څه کولای شي؟ په دغه ځای کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ډېر لږ مهاجرین او د ده علیه الصلاة والسلام اهل بیت ورسره وه چې ټوله 12 یا 19 نفره وه.
او په بل روایت کې وایي 80 نفر وو. په دغه ځای کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه شجاعت او دلاوري ښکاره شوه چې مثل یې نه لیدل کېږي. خپل غاتره د کفارو پر طرف ورزغلول او ویل یې انا النبي لا كذب انا ابن عبد المطلب. په دغه وخت کې ابو سفیان ابن الحارث رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د غاتر رکاب نیولې وو او عباس رضی الله تعالی عنه یې قیزه نیولې وو چې چابکه نسی بلاړه. په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل رب څخه د نصرت غوښتنه وکړه او وی فرمایل اللهم انزل نصرك الهي ستا نصرت را نازل ک. کوم وخت چې عباس رضی الله تعالی عنہ راغلی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د پراتک ډیر خوشاله شو. دا ولی ځکه عباس رضی الله تعالی عنہ داسې لوړ आवाज درلودي چې په ټولو عربو کې مثل نو. د رضی الله تعالی عنہ د आवाज په باره کې وایي د جاهلیت په وختو کې عباس رضی الله تعالی عنہ پسونه او اوشان درلوده او د هغو د پاره چوپانان درلوده. چوپانانو به اوشان او پسونه د مکه مکرمه څخه ډیر لري بیول. نور خلقو کبه خپل چوپانان غوښته نفر به پسلیږل چرای ولی مگر عباس رضی الله تعالی عنہ څوک نه پسلیږل. دلته په مکه مکرمه کې به یو ویلوړی ته وختي او ورناري بکړه. ډیر لوړ आवाज یې درلودي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د आवाज په باره کې فرمایي صوت العباس في المعركه ب1000 رجل. یعنی په جنگ کې د عباس आवाज پر زرو نفر حساب دی. نو اوس چې عباس رضی الله تعالی عنہ راغلی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل یا عباس زما و اصحاب ته ورناریکه. عباس رضی الله تعالی عنہ هم په لوړ आवाज پنارو شروع وکړه او ویل اے مسلمانانو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه دی. خو چا ترشا نه کتل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیا ورته وویل و اصحاب سمره ورناریکه. سمره یعنی درخته چې مقصد یې هغه درخته ده چې د حدیبیه په ورځ اصحاب کرامو تر هغه درخت لاندې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره بیعت کړی وو. نو حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ هم ناری کړه یا اصحاب السمره اين بیعتکم. اے د درخت ملګرو هغه بیعت مو څه سو؟ ځینې اصحاب کرامو چې هغه د بیعت په ورځ ګډون او اشتراک کړی وو هغه دغه ناره واورېده او په بیرته راګرځېدلو یې شروع وکړه. هغه خپل عهد یې ورپیاد سو غواړي چې پر خپل وعده وفا وکړي او پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم راټولېده. دغه د اصحاب کرامو د بیرته راګرځېدو حال ځینې هغه کسان بیانوي چې په دغه جنگ کې حاضر و. وایي یو نفر چې د اهل شجره څخه وو پر اوښ سپور وو او تښتېدی. کوم وخت چې دغه ناره واورېده اوښ یې داسې تیز رهي وو چې د قدرت نه درلودي چې خپل اوښ ودروي او راوي ګرځوي. نو دای ځینې راوغورځېدی او اوښ یې پرېښاوه. پر پښو یې په جنگ شروع وکړه. نو د بیعت الرضوان خلق په حیرت انګیزه چابوکي سره راګرځېده چې بیان یې نسم کولای او دغه به ویل لبیک یا رسول الله لبیک یا رسول الله. تر داسې اندازې چې دوی به کوشش کاوه چې خپل اوښ راوګرځوي خو د اوښ د راګرځولو قدرت چې به نه کوي پیدا خپل توره او سپر به ځینې را حمله کړه او د اوښ څخه به راغورځېده. اوښ به خپل سر ته پرېښاوه ترڅو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر شاوخوا د دغه نفر څخه 100 نفر راټول شو او په جنگ شروع وکړه. اوس نو دغه 100 نفر چې سره یو ځای شو د 100 نفر سره جنگ کوي. داسې جنگ شروع شو چې د انسانانو تر خیال او تصور لوړ دی. هغو کسانو چې دغه حالت یې لیدلی دی وایي په والله دغه 100 نفر داسې جنگ کاوه چې هیڅ شی مخ ته نسوای درېدلی. په حوازن کې قتل او وژنه شروع کړه. دغه 100 نفر په هغه 100 نفرو کې قتل او وژنه کوي او هیڅوک هم مخ ته نسی درېدلی.
په دغه وخت کې د جنگ قومندان په خپل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وو. هم جنگ کوي هم اداره. دا د چا په واسه پوره ده؟ دا کم همت او شجاعت دی چې 100 نفر دي د 100,000 په مقابل کې جنگیږي. دا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وو او دغه شجاعت وو. نو ځکه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ وایي کم وخت چې به جنگ ډیر شدید شو موږ به ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته رجوع کول، ځکه موږ پوهېدو چې هغه علیه الصلاة والسلام د همت او شجاعت خاوند دی، نه تښتي او نه بیریږي. ورونو د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ دغه قول یوازې د حنین د جنگ په باره کې نه دی، بلکې دا خبره عامه کړې ده چې په ټولو جنگو کې همیشه زموږ دغه حال وو چې د جنگ د شدت په وخت کې مو رجوع ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته. نو په دغه ورځ کې هم دغه 100 نفرو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د شجاعت او ثابت پاتې کېدو په واسطه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر شا جنگ کاوه. په دغه 100 نفرو کې دوه ښځې هم موجود وي چې یوه ام عماره او بله ام سلیم و چې د خپل خاوند ابو طلحه سره ملګری و. دغه ښځو جنگ نه کاوه مګر د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ثابت پاتې وي. د ام سلیم سره یو خنجر ور سره و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوښتنه ځنې وکړه چې یا ام سلیم په دغه خنجر څه کوي؟ دی ویل که د مشرکانو څخه یو څوک رانږدې سو نس یې پورڅرم. سبحان الله، نن ورځ نران تښتي مګر دغه ښځې ثابته پاتې دي. بیا ام سلیم ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل اجازه راکوي چې دغه تښتېدلي کسان داسې ووژنم لکه ته چې هغه کسان وژنې چې جنگ در سره کوي. دوی څنګه تا په دغه حال کې یوازې پرېږدي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل یا پرېږده. دا په دغه جنگ کې د مسلمانو ښځو ثبات وو. په دغه ورځ کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا اعلان هم وکړي که هر چا د کفارو څخه یو څوک ووژي او د هغه پر وژلو شاهدان درلوده د وژل سوي سړي سامان د هغه دی. ابن اسحاق او نور د انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ څخه روایت کوي چې یوازې ابو طلحه د حنین په ورځ د 100 نفرو کفارو سامان واخیستی، یعنی یوازې د 100 نفر کفار وژلي و. تر هغه وروسته و انصارو ته ناره کول شروع شو یا معشر الانصار یا معشر الانصار. اوس بیرته د مسلمانانو ډلې یوه پس له بلې څخه راګرځي او شدید جنگ شروع دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و جنگ ته وکتل او وی فرمایل اوس جنگ تود سو. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مځکې څخه یو موټ شګي یا خاوره راپورته کړه او د کفارو مخان یې په وویشته. دغه یو موټ خاوره د کفارو د لشکر د هر فرد وسترګو ته ورسېده او ټوله د خپل سترګو په مشولو مشغول سو. او د دې طرفه د مسلمانانو حمله پر شروع دي. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وویل د محمد پر رب می دی قسم وی چې کفار مات سو. هلته په حوازن کې داسې قتل اول جنه شروع دي چې د مالک ابن عوف هیڅ وزرته نه لويږي چې 100 نفرو دي داسې حال را باندې جوړ کړی وي. په دغه وخت کې د الله جل جلاله د طرفه نصرت او بری کومک او معجزه را نازل سو چې هغه د اسمان څخه د ملائکو نزول وو. د اسمان څخه ملائکه راکښته سوې. دا دوهم جنگ دی چې ملائکه ورته راکښته کیږي. پس له بدر څخه دغه یوازنی جنگ دی چې ملائکه پکښ راکښته سوې. په حدیث شریف کې راغلی دی چې مسلمانانو دغه ملائکه د یوې سیاهي په شکل ولیدې. وایي موږ په اسمان کې یو سیاهي ولیده چې ومځکې ته راکښته سوه او په وادي حنین کې سره وپاشل سوه او بیا دغه سیاهي وموږ ته رانږدې سوه. ومولیده چې تور غټ میږیان و. صحابه کرام وایي چې موږ د دغه میږیانو د ډیروالي په سبب خپل کالی
ځینې سندل چې پر کالو مو ګرځېده. مسلمانانو فقط دغه حال ولیدي، مګر کفارو بیا ولیده چې ډېر زیات خلق چې سپین کالی اغوستي دي او پر ابلکو آسانو سپاره دي او پر دوی ورهي دي. کفارو چې په هغه سلو نفرو څه نسوای کولای او اوس ویني چې دغه لوی لشکر او ډېرې ډلې پر دوی ورهي دي، په زړه یې بیره ننوته او په چیشته یې شروع وکړه. ملائکو په دغه جنگ کې جنگ او وهل نه دي کړي لکه په بدر کې چې کړي و. دلته فقط دغه د دوی راتګ د کفارو په زړه بیره وردنه ایسته او د جنگ د میدان څخه په چیشته سوه. لکه څنګه چې الله جل جلاله د سورۃ التوبه په 25 او 26 نمبر آیاتو کې فرمایي: وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَنْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. یعنی خامخا الله جل جلاله ستاسو سره په ډیرو ځایو کې کومک کړی دی، خصوصا د حنین په ورځ کې کله چې ستاسو ډیروالی تاسو په تعجب کې واچولاست، نو هغه ډیروالی ستاسو څخه هیڅ شی استنکي. یعنی د دشمن حمله یې نه در څخه وګرځولې او پر تاسو باندې مځکه تنګ شوه. سره د دې چې مځکه ډیره پراخه ده، بیا مو دشمن ته په داسې حال کې شاور وګرځول چې تشته دلاست. ثم انزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وانزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. او بیا الله جل جلاله خپل سکون او اطمینان پر خپل رسول او پر مؤمنانو نازل کی، او الله جل جلاله داسې لشکري د ملائکو را ولېږلې چې تاسو نه لیدلې، او عذاب یې ورکړي وهغه کسانو ته چې کافران سوي وو، او همدغه عذاب د کافرانو سزا ده. د حوازن لشکر د مکه مکرمه د شمال شرق د طرف راغلی وو، او مسلمانان د دوی په جنوب غرب کې واقع وو. اوس د حوازن لشکر پر درې طرفه تښتي، ځینې یې و طائف ته ځي، ځینې یې و نخله ته ځي، او ځینې یې و وادي اوطاس ته ځي. نو هغه کسان چې و اوطاس ته تښتېده په هغو پسې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوه ډله ولېږل چې مشر یې ابو عامر الاشعري رضی الله تعالی عنه. د مسلمانانو د دغه ډلې او د کفارو په مابین کې یو څه لږ جنگ وسو چې کفارو سخته ماته وخوړه، خو په دې جنگ کې ابو عامر الاشعري رضی الله تعالی عنه شهید شو. همدارنګ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو بل ډله په هغه کفارو پسې ولېږل چې د نخله و طرف ته تښتېده، چې په دغه تښتېدلو خلقو کې یو هم درید ابن الصمه، هغه سپنجري او روند د جاهلیت لوی پهلوان. دغه درید د مسلمانانو څخه یو ځوان ونیوي چې دغه ځوان عمر 14 کاله وو او نوم یې ربيعه ابن رفيع الاسلمي. درید په کجاوه کې سپور وو او مسلمان فکر وکړي چې ښځه ده، غواړي چې په بندیانو کې بوزي، نو یې اوږ تر مهار ونیوي او کش یې کوي. درید ابن الصمه پر ژغ کړه: اوږ چیرې بیایه؟ ځوان پوه سو چې په دې کجاوه کې سړی دی، نو یې اوږ چوکي. درید پیغمبر ناستی ضعیفه سړی دی، 160 کاله عمر دی، دوی په خپل نور ژوند او عمر نه غواړي. ربيعه بیا ځوان او بیا تجربه دی، د اول وار د پاره په جنگ کې ګډون کوي، حتی په تور سره د وهلو طریقه هم پوره نه ده. تور پورته کړه، درید پر اوږه ووهه، څرنګه چې د درید هډو کې زاړه هډونه و او غوښه هم نه درلوده، توري تاثیر نه پر وکړي. د 160 کلو وچ هډونه دي او عمر هم په جنگو کې تیر شوی دی، دې واري هیڅ تاثیر نه پر وکړي. درید وخندل او ویل: ای وراره، نوم دې څه شي؟ ځوان ویل: ربيعه ابن رفيع الاسلمي. درید ویل: یا ربيعه، ما ستاسو د شذو څخه دفاع کړې ده، مګر بیا هم راسه چې د وهلو طریقه دروښه. کته غواړې چې څوک ووهه، پر هډوکی مه وهه، هډوکی نه ماتیږي. د وهلو ځای دغه دی، د سر او اوږو په مابین کې
خپل مغزي ته لاس ونیوي. اوس د وهلو ځای ورشي او ویل دغه ستا توره بیکاره ده، ورسه هغه زما توره راواخله، د زین په شا کې پرته ده. ربیعه هم هغه د درید توره راوړه. درید ویل پر دغه ځای مې ووهه. بیا نو ولاړ سه، مور دې خبره که چې ما درید ووژي، ما همیشه د هغو څخه دفاع کړې ده. ربیعه هم توره واخیسته، څرنګه چې درید ورښولې وه هغسې یې ووهه او ویې وژي. ربیعه پس له جنګه خپلې مور ته دغه قصه وکړه. مور یې وژړل او ویل چې ده درته وویل چې ما ستا د ښځو څخه همیشه دفاع کول، تا څنګه وژي؟ ربیعه ویل نه زه د ده په قصه خبر وم او نه د ده په خبرو پوه سوم چې دی څه وایي. مور یې ورته ویل د جاهلیت په وختو کې زه، زما مور او زما خویندې بندیانې ونیول سو او هغه څوک چې موږ یې خلاص او ایله کړو هغه دغه درید ابن سمه و، ده وساتلو. ربیعه ویل زه څه خبر وم؟ که زه په دغه قصه خبر وای ما به نه وای وژلی. مقصد دا چې د درید ابن سمه آخري حال دغه و چې درته بیان سو. اوس چې دغه 100 نفره مسلمانان پر 100,000 کفارو غالبه او کامیابه سوه، د مسلمانانو د لشکر هغه نور تښتېدلي نفر لا تر اوسه نه دي راغلي. هغه بیا ډېر وروسته هغه وخت راغله چې دغه 100 نفرو په میدان جنگ کې غنیمتونه ټولول. مقصد دا چې و دغه 100,000 نفرو ته چې یې ماته او شکست ورکړي هغه فقط دغه 100 نفره وه. دا د الله جل جلاله قدرت و چې د حنین په ورځ ښکاره سو. کم وخت چې بیا کفارو شکست وخوړي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه 100 نفره امر کړ چې اوس غنیمتونه پرېږدي، په کفارو پسې ورهیسي، هغه تعقیب کړي. دغه خبر چې کفار مات سوه په کراره و هغه نورو تښتېدلو مسلمانانو ته ورسېدي. نو هغو هم په بیرته راګرځېدو شروع وکړه. په دغه وخت کې چې مسلمانان کفار تعقیبوي، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوښتنه وکړه چې خالد ابن ولید چیرې دی؟ پسې وګورئ او پیدا یې کړئ. په دغه وخت کې چې اصحاب کرام په خالد رضی الله تعالی عنہ پسې ګرځي، د کفارو مشر او عمومي قومندان مالک ابن عوف و هغه ځای ته ورهیدي چې هلته د ده مات سوی لشکر سره یو ځای کیږي. هلته ورغلی، غواړي چې خپل لشکر بیرته سره یو ځای او منظم کړي او بیا د حملې دپاره راوګرځي. په ده پسې د مسلمانانو څخه هغه د بني سلیم د قبیلې 2 نفره وررهي سوه. مسلمانان لا تر اوسه ټول نه دي سره یو ځای سوي، شمېر یې اوس هم لږ دی. هلته مالک ابن عوف د خپل لشکر ډېر نفر سره یو ځای کړه، غواړي چې د حملې دپاره بیا راوګرځي. خو ویلې ده چې د بني سلیم قبیله ورته ولاړه ده. مالک ابن عوف پوښتنه وکړه چې دا څوک او کومه قبیله ده؟ ورته وویل سوه چې دا د بني سلیم قبیله ده. ورونو، په هغه وختو کې هرې قبیلې خپله اسلحه او تورې پر یوه خاص ډول ایښولې چې په دغه به پیژندل کېده چې دا فلانۍ قبیله ده. دغه د بني سلیم قبیلې خپلې نیزې د اسانو پر سرو ایښولې، په دغه پیژندل کېده. نو مالک ابن عوف چې پوښتنه وکړه چې دا څوک دی چې زموږ مخ ته ودرېده، ویل دا بني سلیم دی. ویل د دوی څخه مه بیریږئ، ځانونه تیار کړئ. مالک ابن عوف د دوهم وار دپاره و حنین ته نږدې ډېر لشکر سره یو ځای کړي او د مسلمانانو لشکر هم دلته سره یو ځای کیږي. په دغه وخت کې انصار د مالک ابن عوف پر طرف ورهي سوه چې هغو بیا نیزې د ځانو تر شا پر اسانو ایښولې. مالک پوښتنه وکړه چې دا څوک دی؟ ورته وویل سوه چې دا د یثرب څخه د محمد صلی الله علیه و آله وسلم اصحاب دي. ویل د دوی څخه هم مه بیریږئ. بیا هم مالک د نور لشکر په یو ځای کولو او ترتیبولو مشغوله سو چې د مسلمانانو یوه بله ډله تیاره سوه چې دغه ډله مهاجرین وه او دوی بیا نیزې د اسانو پر غوږو ایښولې او د دې ډلې مشر او قومندان زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه. مالک ابن عوف بیا پوښتنه وکړه چې دا څوک دی؟ مالک ویلي چې دغه ډله د هغه نورو څخه فرق لري او د نور لشکر پر قسم نه معلومیږي. ورته وویل سوه چې دا د اهل مکې څخه د محمد صلی الله علیه و آله وسلم اصحاب دي، یعنی مهاجرین دي.
مالک ویل په دوی کې هغه نفر چې ژړه لنګوټه تړلې ده څوک دی؟ ویل دا زبیر ابن العوام دی. مالک ویل درتښتي. چې زبیر راغلی نور نو زموږ طاقت ختم دی. هغه لشکر یې نه کوي پوره چې مالک ابن عوف او ملګری یې بیا په تیښته شروع وکړه. فقط د زبیر رضی الله تعالی عنہ د نامه او راتګ څخه وبېرېده او طائف ته وتښتېده. مګر په خپل مالک ابن عوف په طائف کې ویوې منطقې ته وتښتېدی چې لیه ورته ویل کیږي او هلته یو قلعه درلوده. نو په لیه کې خپل قلعه ته ورغلی. د حوازن او ثقيف لشکرو په دغه ډول او طریقه سره ماته او شکست وخوړه. مګر څنګه چې د حوازن د لشکر شمیر او تعداد ډیر زیات وو او دوی فقط د خپل ځانو په خلاصولو مشغوله و، د شذو او کوچنیانو مالو او حیواناتو وتښتولو ته نسو فارغه او نه هغه په خپل وکولای سوای چې وتښتي. نو ټول د جنگ پر میدان پاتې سو، شذ او کوچنیان، پسونه او اوشان ټول پاتې سو، فقط نرانو یې وکولای سوای چې وتښتي. هلته صحابه کرامو خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ پیدا کړي چې ټول بدن یې په زخمو ډک دي او ویني ځنی بهیږي. هلته یو اوش چوکو دی رضی الله تعالی عنہ ورته ناس دی پر هغه تکیه کړی ده. څنګه چې ډېر ویني ځنی تللی و د ضعف څخه هیڅ حرکت نسوای کولای. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورغلی او دی رضی الله تعالی عنہ پر دغه حال و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کالی ځنی وکشه او پر زخمو یې ورتکی او لاس پر تیروي. څو ټول زخمونه په دغه لحظه جوړ شو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ولاړ یا خالد او په کوپارو پسې ولاړ تعقیب یې او ویشړه. هغه خالد رضی الله تعالی عنہ چې څو لحظې د مخه پر هغه حال وو چې حرکت یې نسوای کولای، اوس پر آس پورسو او په کوپارو پسې ورهیسو. دا هم د حنین په غزا کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو بل معجزه ده چې پر خالد رضی الله تعالی عنہ ښکارا شو. د جنگ د جریان په وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر یو شذ ورغلی چې خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ وجلو او خلق پر راټول و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوښتنه وکړه چې څه پیښه ده؟ خلق ویل یو شذ ده چې خالد ابن ولید وجلو ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وځنو هغه نفر ته چې د علیه الصلاۃ والسلام سره ملګری و وویل په خالد پسې ځان ورسوي او ورته وایست چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دې د دې څخه منع کوي چې کوچنی شذ او نوکر ووجني. خیر، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل اصحاب کرامو سره د جنگ پر میدان کامیاب او مسلط شو. غنیمتونه راټولوي. د حنین غنیمتونه په داسې ډول سره و: 8000 شذ بیل کوشنیانو، 40,000 اوشان او تر 40,000 زیات پسونه، 4,000 اوقیه سپین زر. مالک ابن عوف دا شیان د دې لپاره راوړي او راوستلی و چې لشکر یې شکست ونه خوري. مګر د درید ابن صمه خبره صحیح و چې ویل مات سوی لشکر په هیڅ شي نه راګرځي او د هیڅ شي پروا نه لري. نو د حوازن ټول مالونه د مسلمانانو په لاس ورغله. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امر وکړي چې ټول غنیمتونه دي جعرانه ته یوړسي او هلته یې سره یو ځای کړي. جعرانه و مکه مکرمه ته نږدې د یو ځای نوم دی. نو ټول انسانان او حیوانان هلته بوتلسوه او مالونه هم هلته یوړسوه. د مخه تر دې چې انسانان او حیوانات جعرانه ته بوتلسي، د بنجانو څخه یو شذ ناره وهي. یو سپین سره شذ ده چې تقریبا او یا کال عمر دی، ناره وهي او وای ما پرېږدي، زستاسي د نبی خوریم، زستاسي د ملګری خوریم. صحابه کرام ویل زموږ ملګری رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خور نه لري، موږ د هغه د خور نه دی اوریدلی، خو شذ ټینګه ده وای ما ورولي. د دې د ډیرو زاروی په سبب یې د بنجانو د ځای راوېسته او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وروستل. او ویل یا رسول الله دغه شذ دعوه کوي چې زستا خور یم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وشذ ته وویل څوک
ویل شیما بنت الحارث د حلیمه سعدیه لور. دغه شیما د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رضعی یا د تیرودلو خور و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې کوچنی او په بنی سعد کې وو، دغه شیما عمر 9 کاله وو او د خپل مور سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم روزنه کول او به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په شا او غیش کې ګرځاوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نو پیژنده او شاید هر شزه دغه دعوه وکړي چې زستا خورم. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل څه علامه او نشانی لري چې هغه دا ثابته کی چې ته زما خور یې؟ شیما ویل نشانی زما پر اوجسته غاښ دی، کوم وخت چې ما ته په شا ګرځولې پر اوجه دی غاښه ولګاوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل صدقته چې دغه دې هم په یاد دي او راته ودی ویل نو ته شیما او زما خور یې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل پټور ته اوار کی او دای پر کښینول، د دې عزت یې وکي، هدیه او تحفه یې ورکړه او دا هم مسلمان اسو. شیما د بنی سعد د قبیله و. خلقو چې ولید چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خور د بنی سعد د قبیله څخه ده، نو ټول هغه بندیان چې د بنی سعد د قبیله څخه و د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عزت لپاره الکړه. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل زما سره ځې او کبیر خپل قوم ته ځې. څرنګه چې شیما سپین سره و د خپل قوم او قبیله سره عادت درلودي، ویل خپل قوم ته ځم. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم شیما رضی الله تعالی عنها ته تحفه او هدیه ورکړه او دا خپل قوم ته با عزت او مسلمان اولاد. دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د رضعی خور شیما بنت الحارث قصه چې د حلیمه سعدیه لور و. اوس د سراقه ابن مالک رضی الله تعالی عنه وقصه تراسي. کوم وخت چې د حوازن قبیله مات او شکست وخوړي، ټول نفر یې پر دې نسوه کامیاب چې وتښتي. هو ډېر نفر یې طائف ته ولاړ، ځینې سره وپاشل سو او ځینې بندیان ونیول سو چې د بندیانو په جمله کې یو هم سراقه ابن مالک الجشعمي وو چې د اهل طائف څخه وو. دا هغه سراقه ابن مالک دی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت په ورځ پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پسیو او غوښته چې د قریشو د انعام اخیستلو د پاره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ونیسي. دغه سراقه هم بندي ونیول سو. دویل ما پرېږدي زما سره ستاسي د نبی د طرفه د امان لیک را سره دی چې په هغه لیک یې ماته امان را کړی دی. سبحان الله. دغه الهي کارو ته وګوري. د نن ورځ څخه یې اته کاله د مخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه د خپل ځان د پاره د امان لیک اخیستی وو او نن د هغه لیک ثمره خوري. صحابه کرام ول هغه د امان لیک کوم دی او چیرې دی؟ سراقه ول زما سره دی او اوس به د ښکارا کم. نو یې لیک راوېستی چې د اوښ د اوږې پر هډوکې لیکل شوی وو. هغه برداره لکه پنجه نازک هډوکې. څرنګه چې په پخوا کې کاغذ نو نو پر پوسټو او دغه سي هډوکې یې نوشته کولې. دغه لیک ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لیکلی وو او په هغه لیک کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت په ورځ و سراقه ابن مالک ته امان ورکړی وو. نو یې سراقه و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راوستی او ویل یا رسول الله دغه نفر وایي چې ستاسو طرفه د امان لیک لرم، آیا رښتیا دغه لیک ستاسو طرفه دی؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل هو یوم بر و وفاء، یوم بر و وفاء. نن د وفا ورځ ده، نن د وفا ورځ ده الهی. نو سراقه د هغه لیک په واسطه چې د هجرت په ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورلیکلی وو خلاص او الس. پس له اته کاله پر هغه خپل وعده وفا ورسره وکړه. لکه څنګه چې د مخه مدرته وویل د غنیمتو د پاره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په امر په جعرانه کې ډېر لوی ځای جوړ کړسو او ډېر لو پیره پر ودرول سو.
ځکه 8,000 یوازې ښځې دي، پسونه، اوښان، زر تر حساب تیر. نو یې د لښکر ډېر نفر پر دغه غنیمتو پیرداران مقرره کړه او د پیردارانو مشر یا قومندان یې مسعود ابن عمرو الغفاري مقرره کړ. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه غنیمتونه تر هغو نه وویشل تر څو چې د طائف د محاصرې څخه فارغ سو، او وی فرمایل دغه غنیمتونه دي تر هغو دلته وی چې بیا زه تصرف پکښ کوم. په دغه وخت کې چې مسلمانانو غنیمتونه ټول کړه، د مسلمانانو قواوی او لشکر د کفارو د تعقیب د طرفه بیرته راتله او سره یو ځای کېده، ځکه غنیمتونه ټول سو او جنگ خلاص. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم ټول لشکر سره یو ځای او منظم کړ. خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ او زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنہ هم د کفارو د تعقیب څخه فارغ سو او راغله. بیا نو د طائف محاصره شروع شو. دغه د طائف محاصره او غزا په حقیقت کې د حنین د غزا پاتې حصہ ده، که څه هم ځینې علما دغه د طائف محاصره او جنگ بل غزا بولي، مګر دغه غزا د حنین د غزا تکمله او پوره کېده دي. او دغه غزا په دې سبب پیښ شوه چې د حوازن او ثقيف تشتیدل خلق د خپل عمومي قومندان مالک ابن عوف سره په طائف کې یو ځای او سره جمع شو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پس له هغه څخه چې د حنین د جنگ څخه فارغ شو او غنیمتونه په جعرانه کې سره یو ځای کړ او د مسلمانانو لشکر سره یو ځای او منظم شو، د خپل لشکر سره د طائف پر طرف حرکت وکړ. د لشکر د مقدمه قومندان خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ دی. دا پس له هغه څخه چې الله جل جلاله یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په معجزه زخمونه ورجوړ کړ. د مسلمانانو لشکر و طائف ته ورسېدی، مګر د طائف خلق کم وخت چې د حنین څخه وتښتېده نو یې په طائف کې خپل قلاوي ټینګ کړې، اسلحه سره یو ځای کړه، خواړه او ارتزاقي مواد سره جمع کړه چې په دې ډول سره د محاصرې د پاره آمادګي ونیول. د مسلمانانو لشکر د طائف قلاوي محاصره کړه. اوس رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اراده وکړه چې د اهل طائف سره خبري وکړي چې یا مسلمانان سي یا جزيه قبول کړي یا جنگ در سره کوو. نو یزید ابن زمعه رضی الله تعالی عنہ د خبرو د پاره ورولېږي. یزید رضی الله تعالی عنہ هم د هغو د قلاو و طرف ته ورنږدې سو او ویل مال را امان ستا درتلای سم؟ هغو ویل هو په امان یې. یزید رضی الله تعالی عنہ شور د مخسو غواړي چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پیغام ورورسوي چې شور نږدې سو اهل طائف د هغه طرف څخه په غوښ وويشتي او شهید کړي رضی الله تعالی عنہ. او د قاتل هم هذيل ابن ابي صلت و. يزيد رضي الله تعالى عنه قاصد او سفیر و. قاصد او سفیر هیڅ وخت نه وجل کیږي، مګر اهل طائف په دغه اندازه د اسلام څخه منکره او د مسلمانانو دشمنان و چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم قاصد یې شهید کړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوسو چې دغه خلق پر جنگ ټینګ دي او نه غواړي چې خبري وکړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مسلمانان امر کړ چې ځانونه د هجوم او حمله د پاره آماده کړي. په دغه وخت کې چې مسلمانان خپل ځانونه آماده کوي، هغه د یزید رضی الله تعالی عنہ قاتل هذيل ابن ابي صلت د قلا څخه راووتی، غواړي چې د مسلمانانو د لشکر معلومات وکړي. پر آس سپور دی، بیغمه دی، د په فکر هر وخت چې وغواړي پس غستا بیرته قلا ته نه نوتلی سي. دلته بیا یعقوب ابن زمعه رضی الله تعالی عنہ ولیدي. یعقوب د هغه وجل سوي یزید رضی الله تعالی عنہ ورور دی. د شاده طرفه ورغلی او ځان یې وقلاته ورنږدې کړ او بیا یې پر دغه قاتل هذيل د شاده طرفه حمله وکړه. هذيل ورخطا سو، د مخ و طرف ته وزغستل، مخ ته د مسلمانانو لشکر وو هغه ونیوي. اوس نو د یزید رضی الله تعالی عنہ قاتل د مسلمانانو سره بندي دي. دغه هذيل د هغه مشهور شاعر امیہ ابن ابي صلت ورور دی.
کوم چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه په باره کې فرمایي دی باید د خپل حکمت او پوهی په سبب مسلمان سوی وای. حذیل اوس بندي دي. یعقوب ابن زمعه رضی الله تعالی عنه ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی او ویل یا رسول الله دغه حذیل زما د ورور قاتل دی او دا هغه خائن دی چې قاصد یې ووژي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هو غاړه وروه نو یې حذیل ابن ابي صلت ووژي ځکه د لوی خیانت کړیو. بیا نو د مسلمانانو د پهلوانانو څخه یوې ډلې ځانونه آماده کړه او پر قلعه حمله وکړه غواړي چې د یوې لارې ورننوځي مګر اهل طائف په غشو وشتل او د قلعه څخه یې لرې کړه. ډېر غش یې پر واورول. ډېر صحابه کرام یې زخمیان کړه چې مسلمانانو هغه خپل حمله نکړه پوره او پر شاتګ ته مجبور شو. ورسته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په یو څو کارو سره امر وکړي. اول د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه د طائف او مریانو ته دا اعلان وسو هر مری چې د قلعه څخه راوځي او مشتراسي هغه حر او آزاد دي. دغه اعلان په سبب درویش نفر مریانو په هر طریقه سره چې خپل ځانونه د مسلمانانو ولشکر ته ورسول چې په دې جمله کې ابو بکر هم ابو بکر یو مری وو چې د قلعه و دیواله ته وختي او د هغه ځای څخه د یوې غرغړې په واسطه د قلعه د دیواله څخه لاندې مځکې ته راکښته شو او مسلمانانو ته ځان ورساوه. غرغړه هغه ګردی ارغړی ده چې د ساحانو څخه اوبه پر راکشل کیږي. په هغه وختو کې هم دغه سي ارغړی د اوبو او نورو درنو شیانو د پورته کولو د پاره استعمالېده او دغه ارغړی ته په عربي کې بکره ویل کیږي. څنګه چې دغه مریی دغه ارغړی په کومک راکښته سو نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر دغه مریی دغه ورځ څخه د ابو بکر نوم کښېښاوه. او بل د هغو کارو څخه داو چې د طائف د قلاو پر شاوخوا تیره او کنجدار اوسپنې وپاشل شوې. د طائف د قلاو پر شاوخوا یې ډېرې تیرې اوسپنې ورته وپاشلې. دا د دې لپاره چې اهل طائف پر بل خوا ونه تښتي ځکه هغه تیرې اوسپنې د دوی او د دوی د اوشانو او آسانو په پښو ننوتلې. اصلا دغه تیرې اوسپنې د هغه وخت مینونه و. د اوس مینونه هم دغه مقصد لپاره استعمالېږي. نو د طائف پر شاوخوا دغه مینونه ورته وپاشل شو. فقط هغه طرف یې خالی پرېښاوه چې پر هغه طرف د مسلمانانو لشکر پروت. هغه هم د دې لپاره چې مسلمانان حمله پر وکولای شي چې په دې ډول سره اهل طائف په لشکر او مینو محاصره شو. دوهم وار بیا مسلمانانو حمله پر وکړه. دوهمه حمله یې هم د هغه غشو د وشتلو په سبب ناکام شو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د جنگ د یو سیاست پر قسم چې دشمن و تسلیمېدو ته مجبور کړي امر وکړي چې باغونه ور قطع کړي او ورవేس وځي. طائف د انګورو ډېر باغونه درلوده ول دغه درخت ور قطع کړي. صحابه کرامو د باغو په قطع کولو شروع وکړ. دلته نو د طائف د مشرانو څخه یو نفر چې عبد یالیل نومېدی ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته نفر راولېږي. ورونو دا هغه عبد یالیل دی کستاسي په یاد وی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د غم تر کال وروسته طائف ته د دعوت لپاره ورغلی او د طائف د هغه اول نفر سره چې ولیده هغه دغه عبد یالیل د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دعوت ورت کی او بیا یمریان او هلوکان وګمارل چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ډبر وولي. اوس دغه عبد یالیل د طائف د مشرانو څخه وو او دا خو هم درته معلومه ده چې د طائف او ثقيف عمومي مشر او رئیس عروه ابن مسعود الثقفي وو. مګر دغه عروه ابن مسعود په دغه وخت کې په طائف کې نو اردن ته تللی وو او په جرش کې وو. هلته یې د ځینو جنگي ماشين آلاتو چې منجنیق او د بابات ورته ویل کېده جوړول زده کول چې دغه شیان د هغه وخت ثقيله اسلحه وه او اهل طائف پر مسلمانانو د حمله نیت او اراده درلوده.
غوښته چې دغه ثقيله اسلحه ورته برابر کړي. نو دغه عروه ابن مسعود او د طائف یو بل مشر د ثقيله اسلحه د جوړولو د ذکر د پاره شام ته تللی وو. دلته دغه ټوله واقعې د هغو په غیاب کې پیښیږي او پیښ شوه. عروه ابن مسعود نسته او مالک ابن عوف هم په وادي لې کې دي. نو د طائف مشرتوب وعبد یالیل ته ورپاتو. دغه عبد یالیل ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته نفر ورولېږي ویل یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم د درختو څه ګناه ده؟ که کامیاب اسواست هغه ستاسو دي او که موږ کامیاب اسو د الله او صله رحمه په خاطر یې را پرېږده. د باغو په قطع کولو کې ستاسو څه فائدہ ده؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې هم باغونه ور پېښول. دلته ځینې کارونه د عیینه ابن حسن څخه ښکاره شو. هغه عیینه چې د غطفان رئیس وو او په پخوا کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د احمق مطاع نوم پر ایښی وو او په ورسته کې مسلمان سو. خو د اسلام هم د غنیمتو د پاره وو او د مکه مکرمه فتح ته هم د غنیمت د پاره راغلی وو. اوس طائف ته هم په دغه مقصد راغلی دي. دغه عیینه ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل یا رسول الله اجازه راکه چې زه خبري ورسره وکم او ما وجلای هم نسی ځکه زه د غطفان رئیس او سردار یم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم اجازه ورکړه چې هو ورسره خبري ورسره وک. عیینه ابن حسن و اهل طائف ته ورغلی. اول یې امان وغوښتي، امان ورکول سو او دای هلته دننه وقلاته ورغلی. د طائف مشران ورته راټول سو. ویل څه خبر دی راوړی دی؟ د ورته ویل خبر دادی چې زموږ لشکر ضعیف دی، د جنگ طاقت نه لري. تاسو نه ولیده چې په حنین کې په اوله حمله مات سو؟ ورته ټینګ سي او صبر وکي. په تاسو هیڅ نسی کولای. تاسو په قلاو کې یاست. مسلمانان ستاسو سره د جنگ کولو طاقت نه لري. پام کوئ چې تسلیم نسی. سبحان الله. دا اوس د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم قاصد دی او خبري ټوله د مسلمانانو پر ضد کوي. د اهل طائف هم اطمینان حاصل سو او نیت وکي چې نه به تسلیمیږي. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکو کې واوري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعلیم الاسلام رادیو ستاسو د ذهنونو روښانه کوونکی. تشرب من وحي الرحمن 9.9 FM کندهار. يمنحها شهدا وحفا